په دې ویډیو کې زه تاسو سره Google Gemini درخم او Google Gemini څنګه تاسو استفاده کولای شئ او څنګه یې زه استفاده کوم د دې تفاوت به زه درخم Google Gemini په صحیح طریقې باندې څنګه استفاده کوي او په دې باندې تاسو کم کارونه کولای شئ څومره زیات کارونه چې غواړئ هغومره باندې کولای شئ په دې کې زه یو څلور پنځه کارونه تاسو ته خاطر کوم تاسو ته درخم چې کم کارونه تاسو په څه طریقې باندې کولای شئ او څنګه ورته یو پرومپټ لیکلی شئ اولنې زه به ور باندې خپل ویب سایټ د خاطر به سرچ انجن اپټیمایزیشن SEO د خاطر یو پلانینګ او ستراتیژي به ور باندې جوړ کوم چې څنګه موږ کولای شو په څو روپو باندې کولای شو چې سرچ انجن اپټیمایزیشن خو دویم کار به ور باندې کوم یو بیل د ما سره خراب شوی وي هغه به زه د هغې ډیټا به اورګنایز شکل باندې باید راوکړي که چا سره یو بیل خراب شوی غواړي چې د هغې ډیټا راوکړي څنګه راایستلی شي دا طریقه به زه تاسو ته درښیم په دې کې موږ تاسو یو لینډینګ پیج موږ تاسو سره ویب سایټ د هغې غلطیانې اشتباهات څه دي باید موږ تاسو مخکې د دې نه چې خپل کلاینټ ته ولیږو پوه شو څلورم کار به موږ تاسو ور باندې خپل سټوډیو د خاطر یو عکس جنریټ کوو یو ډیزاین به جوړو سټوډیو د خاطر او هغه ډیزاین مختلفه طریقو سره به زه ایکسپلور کوم درخم به اخرنه کار به د یو ویډیو مکمل انالایزیشن وکړي او دا غي ډیټیل به ماته راوکړي دا ټول کارونه زه په دې ویډیو کې تاسو سره Google AI باندې کوم راځي اوس موږ تاسو د کمپیوټر په سکرین کې دلته ما سره Google Gemini خلاصه او Google Gemini کې به کار کوو دلته موږ تاسو په دې بټن باندې چې کلیک کو دا ډراپ ډاون راخلاصيږي دلته به تھینکینګ باندې کلیک کو تھینکینګ باندې چې کلیک کو دلته به خپل پرومپټ به وصول کوم پرومپټ کې لیکم I am launching a new productivity app. I have 3 marketing strategies to choose from. Strategy A به لیکم cost 10,000 دا به لیکم dollar and target social media ads. Strategy B cost 5,000 and focus on SEO and content marketing. As strategy C cost 15,000 and use influencer partnership. Which one should I pick and why? دا مې چې ولیکو اوس به موږ تاسو د دې ډیټیل ته متوجه شو او به ګورو دا به زه انټر کم انټر مې چې کو دې ځینه به موږ تاسو سره ډیټیل مکمل راوښیي ما ته به یو فاینلایز او یو ښه سټریټیجي به راکړي دا سټریټیجي وګورئ تاسو خپل کولای شئ چې وګورئ دې نه کولای شئ چې مطالعه کړئ او دلته هم وګورئ څومره comparison of marketing strategy 2026 کې څنګه باید بنچمارک جوړ کو څنګه مخې ته لاړ شو دا ایکسپورټ ټو ایکسل شیټ کولای شو دلته موږ تاسو باقی مانده کارونه هم کولای شو why recommendation that 2026 hybrid launch دلته ټول ډیټیل تاسو کولای شئ چې وی ګورئ او ځان اور باندې پوي کړئ دا زموږ تاسو ته یو مکمل پلان جوړ کړی دلته کولای شئ چې فیچرز وګورئ کاست وګورئ ټایمینګ وګورئ پرایمري بینیفیټ ټیپیکل CPI وګورئ 2026 ټرند وګورئ دا ټول شی نه دلته یو دانه کتلی شئ څومره یو دقیقه طریقې سره تاسو AI دا کار اوس څو دقیقو خبره شو مخکې به د دې خاطر پوره یو ټیم تاسو هاي کوم دلته به اوس راشم اګری یس دا یو عکس ته مراوړو او دې عکس کې ډیټا اني غلطه شوی او ښکاری نه وز زه غواړم چې دا ماته واضح ښکاره شي دا یو بیل دی او دا بیل ماته واضح نه ښکاري چې څه ماخذ او قیمتونه یې څه دي دلته بوله زه ولیکم دلته زه لیکم pull out the merchant by name به ولیکم او دلته به ولیکم date به ولیکم او date پسې به ولیکم items purchased دا به لږ سلو ولیکم purchased او دلته به price هم ورکم price به ورکم and دلته به یو total به هم ولیکل شي دا به موږ تاسو وستې نه بعد انټر کو یو بل څه for format as a table مولیکم چې ټیبل شکل کې راکې امغه سي باید کار شي دا به موږ تاسو وس د ټیبل په شکل کې برابر کې او موږ تاسو ته به دا ډیټا اوس ګورو چې آیا د ټیبل په شکل کې راکړل دا ډیټا کنه دلته ګوري ډیټا د ټیبل په شکل کې ایگزیکټلی راک دلته کرنټلی دا ګوري ټول کاست هر څه دلته موجوده کاپی کولای شي ایکسل شیټ ته وړلای شي او ټول شي نه په ډیټیل کې راکړل دلته ما سره یو لینډینګ پیج دی اوس دا لینډینګ پیج هم زه راوړم او ګورم چې څنګه کار دلته به موږ تاسو له ولیکو analyze this layout and tell me what's working and what not دا به انټر کو او اوس به وګورو چې آیا څه کار کوي څه کار نه کوي دا به هم پکې داخل کی وګورو او موږ ته یو سجیشن هم راکړي سجیشن به هم ورته ګورو دلته ګوره ورکینګ دا کولای شي دلته ګوري اول ټول پورټلز یو لکه کولای شي ګوري په دلته ورکینګ به ولا ګوري او دلته not working به ولا ګوري او د دې نه به اخر کې تاسو
سجیشن به هم درکړی چې څه کار نه کوي باید کم کارونه سره وشي او کوم څه موږ تاسو نو ګورو چې څومره دقیق ده. دا ګوره هر څه درکړي دلته ګوره سجیشن فور امپروومنت دا کارونه باید وشي چې دا لینډینګ پیج بهترین شي او خپل کلاینټ ته ریټرن کوي. دلته به اوس موږ تاسو لیکو جنریټ خپل ځان د خاطر یو سټوډیو د خاطر عکس به کوشش کوم. ریالستیک ایمیج اف ماډرن هوم افیس سیټ اپ وذ ا سټینډینګ ډیسک ډبل منټور اینڈ نیچرل لایټینګ. دا به نانو بنینا ته واړم. نانو بنینا به انتخاب کوم. دا چې مې انتخاب کو انټر به ورپسې و انټر مې چې و وسکورو چې دا د موږ تاسو یو عکس راکو څومره یو ښکلی او دقیقه ښکاري او صحیح ښکاري. دا ګورئ کړکۍ ګورئ کمپیوټر ګورئ هر څه صحیح دي خو زه ورکې غواړم چې نیچرل لایټ هم راشي د مارس په میک لایټس وارم. اوس به د مارس سترګه هم وګورئ لکه غرمه میک اټ ماډرن لایټینګ نایټ ټایم. نایټ ټایم به اوس ورته هم جوړ کړم چې څنګه ښکاري. دا ګورئ نایټ ټایم هم موږ تاسو جوړ کو. دا زمونږ او تاسو د شپې وخت سیډیو. نو اوس موږ او تاسو کوشش کوو چې دې باندې خپل ځان خاطر ای آی ټولز کم ای آی ټولز او څنګه پورا بریک ډاون باندې کوم. دلته به موږ تاسو کلیک کو او دیز نه به ډیپ ریسرچ واخلو. ډیپ ریسرچ کې به ټاګو بٹن باندې کلیک کوم. ټاګو بٹن مې چې ورته واخیستله دینه بعد به راشم نیو چیټ به واخلم. نیو چیټ نه بعد به ولیکم ریسرچ د 5 most discussed AI breaking through from the last 60 days. Focus on practical application for marketers include source link هم باید راکړي. نو اوس موږ تاسو دا ګورو چې آیا دا څنګه کار کوي. دلته موږ تاسو ته ټول ډیټیل راکوي بالکل هاو راکوي او وګورئ انالایز کړی دی کریټ رپورټ یې کړی هر څه موږ تاسو ته جوړ کړي دي آلموست. دلته وګورئ موږ تاسو سره دا ټول معلومات ډیټیل کې شته دي. دا وګورئ ای آی بریک تھرو شته دی انالایز شته کریټ رپورټ شته ریډي ان ا فیو منټس. بالکل دا کولای شي دلته کولای شي ریسرچ دا به سٹارټ ریسرچ وکړي او موږ تاسو سره به سٹارټ ریسرچ واخیستل شي. دلته وګورئ ریسرچ سٹارټ شو او ریسرچ اوس کار شروع کو. دلته تاسو هر څه کولای شئ چې په دقت باندې وینئ او دا دی موږ تاسو ته میپینګ د ای آی لینډینګ دا وګورئ هر څه راکړه. نوی چیټ به واخلم دیز نه جمنای نه مخستله شي یو نوی چیټ او دلته به موږ تاسو باقي ماندم چې څه ما تاسو ویلي هغه به هم زه تاسو کوم. دغه ما د یوې ویډیو لینک راواخیستو او دغه ویډیو ما ته انالایز کړي باید. دا ویډیو چې انالایز کوي دې ته به ولیکم دغه ډیمو فیچرز او دا به موږ تاسو ته مکمله اوس باید انالایز کړي او کیټګوریز باندې بریک ډاون کړي انکلود ټایم سټامپ. دا ټول شیونه به موږ تاسو ته کوي. دا زموږ او تاسو مکمله د ای آی ګوګل ای آی جمینای ویډیو ما تاسو ته وکړله او مکمل سټریټجی او سټیپس مې دته درو ښودل چې څنګه تاسو کولی شئ ګوګل جمینای استفاده کړئ. نو که تاسو غواړئ چې نور هم زده کړئ دا چینل باید تاسو سبسکرایب کړئ او د دې چینل نه به زه تاسو ته هر څه کوشش کوم چې صحیح دقیق دلته راوښیم.